I knew it. ما ته پته وه. ما ته پته وه. How did you get here so fast? ته دومره زر دلته څنګه راورسېدې؟ ته دومره زر دلته څنګه راورسېدې؟ I will never forget you. زه به تا هیڅکله هیر نه کړم. زه به تا هیڅکله هیر نه کړم. Talk about your bad luck. د خپل بدبختۍ په اړه ووایه. د خپل بدبختۍ په اړه ووایه. Some people don't like that. څه هلک دا نه خوښوي. څه هلک دا نه خوښوي. You don't have to see. ضروري نه ده چې ته وینې. ضروري نه ده چې ته وینې. I can't help you. زه ستا سره مرسته نشم کولی. زه ستا سره مرسته نشم کولی. I just moved here. زه اوس دلته کې راغلی یم. زه اوس دلته کې راغلی یم. Of course I did. یقینا هم ما کړی دی. یقینا هم ما کړی دی. What exactly did you ask her? تا د هغې نه څه پوښتنه وکړه؟ تا د هغې نه څه پوښتنه وکړه؟ Think about it. په دې اړه فکر وکړه. په دې اړه فکر وکړه. How horrible it was. دا څومره یروونکی و. دا څومره یروونکی و. It could be a trouble. دا یوه ستونزه کیدی شي. دا یوه ستونزه کیدی شي. That's going to be tough. دا سخت کیدو والا دی. دا سخت کیدو والا دی. Is there something wrong? آیا څه کشاله ده؟ آیا څه کشاله ده؟ I'm telling you. زه تا ته ویم. زه تا ته ویم. You are really sweet. ته رښتیا ښکلی یې. ته رښتیا ښکلی یې. I see what happened. زه ګورم چې څه چل وشو. زه ګورم چې څه چل وشو. Very lifelike and funny. ډېر ژوندی او خندونکی. ډېر ژوندی او خندونکی. I wasn't waving. ما لاس نه خوځاو. ما لاس نه خوځاو. Maybe I was. شاید زه وم. شاید زه وم. Tell me about it. ما ته په دې اړه ووایه. ما ته په دې اړه ووایه. How could I be so stupid? دومره احمق زه څنګه کیدی شم. دومره احمق زه څنګه کیدی شم. Don't say that. داسې مه وایه. داسې مه وایه. You just need a hug. تا ته صرف غاړه غړی کیدل پکار دي. تا ته صرف غاړه غړی کیدل پکار دي. I'm all alone. زه بیخي یوازې یم. زه بیخي یوازې یم. Sorry about that. د دې دپاره بهانه. د دې دپاره بهانه. But you know what? خو آیا تا ته پته ده؟ خو آیا تا ته پته ده؟
You've been counting wrong. تا غلط شمار کاو. تا غلط شمار کاو. I didn't know that you are here. ما ته پته نه وه چې ته دلته یې. ما ته پته نه وه چې ته دلته یې. I almost lost. ما تقریبا بایله. ما تقریبا بایله. Could you get that? آیا ته څه پوه شوې؟ آیا ته څه پوه شوې؟ He got a haircut. هغه ویښته واړه کړو. هغه ویښته واړه کړو. I hate it. زما دا بدی شي. زما دا بدی شي. This is perfect. دا غوره دی. دا غوره دی. You don't eat meat. ته غوښه نه خورې. ته غوښه نه خورې. I am going to try. زه به هڅه وکړم. زه به هڅه وکړم. No one talks like that. څوک داسې خبرې نه کوي. څوک داسې خبرې نه کوي. I want to sign that. زه په دې دسخط کول غواړم. زه په دې دسخط کول غواړم. You see what he did. تا ولیدو هغه څه وکړو. تا ولیدو هغه څه وکړو. That's amazing. دا حیرانونکی دی. دا حیرانونکی دی. We can talk about that too. مونږ په دې اړه هم خبره کولی شو. مونږ په دې اړه هم خبره کولی شو. Which route should I take? ما لره په کومه لاره تله دي. ما لره په کومه لاره تله دي. Problem solved. ستونزه حل شوه. ستونزه حل شوه. Welcome back. سمه ده بیرته راشه. سمه ده بیرته راشه. You can decide. ته پریکړه کولی شي. ته پریکړه کولی شي. All right, here we go. سمه ده ځئ چې ځو. سمه ده ځئ چې ځو. I want you to relax. زه غواړم چې ته آرام وکړې. زه غواړم چې ته آرام وکړې. Take a deep breath. یو اوږد ساه واخله. یو اوږد ساه واخله. Clear your mind. خپل ذهن صفا کا. خپل ذهن صفا کا. Which do you like better? ته کوم یو ډیر خوښی. ته کوم یو ډیر خوښی. That was incredible. دا اریانونکی و. دا اریانونکی و. You know. تا ته پته ده. تا ته پته ده. I'm gonna miss him. ما ته به هغه یادیږي. ما ته به هغه یادیږي. Thanks a lot. ډیره مننه. ډیره مننه. Where are we staying? مونږ کوم ځای پاتې کیږو. مونږ کوم ځای پاتې کیږو. Check this out. دا وینا. دا وینا. You said no. تا وی نه. تا وی نه. I'm gonna be a millionaire. زه کروڑپتی جوړېدو والا یم. زه کروڑپتی جوړېدو والا یم. I just got that jerk out of my mind. ما دا د خپل مزغو نه وښکې دي.
ما دا د خپل مزغو نه وښکې دي. A couple of weeks ago. یو څو اونۍ وړاندې. یو څو اونۍ وړاندې. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.